سلامونه نه کی هلی یوادوالو کچر تاسې د کرکټ په حق لا یا په خاصه توګه د افغانستان د کرکټ ټیم په حق لا باندې هر رقم معلومات غواړي نو زموږ د یوټیوب چینل افغان سلف کرکټ د سره سبسکرایب کړئ او سره په خوا کې په دغه ګونګړي بٹن هم کلیک وکړئ تر څو زموږ د هر نوې ویډیو نوټیفیکیشن تر ټولو مخکې تاسې ته در ورسیږي. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، هیله کوم چې تاسو بروغ او جوړو په صحت منظم یاستئ. ملګرو، افغانستان 11 د اترکن لوبډلې ته د 90 منډو په توپیر ماته ورکړه. افغانستان لوبډلې پرون د دردان په لوبغالی کې د اترکن لوبډلې ته په یو شل ورځې تمریناتي لوبه کې د 90 منډو په توپیر ماته ورکړه. افغان لوبډلې لومړی خپله توپوهنه پیل کړه چې په ټاکلو شلورونو کې سیال لوبډلې ته 212 منډو هدف وټاکه. افغان توپوهن کې لډلې حضرت الله زازی 35 تنه سوځېدلې، نجیب الله زدران 150 تنه سوځېدلې، او د غراز لوبډل مشر اصغر افغان 120، شفیق الله شفق 20، او نجیب الله ترکی همدغسې 13 منډې جوړې کړې. ملګرو، په ځواب کې د اترکن لوبډلې په ټولو اورونو کې یوازې 114 منډې وکړې چې د توپوهونکو له منځه یې کرن ویر 250 ډېرې منډې وکړې، او د افغان توپ اچونې له لورې هم مجیب زدران او ظاهر خان 22، او کریم جنت او فرید ملک بیا یوه یوه وکټه واخیسته، او په پایله کې یې خپله لوبډله بریا ته ورسوله. نو دوستانو، دا یو ډېر د ویاړ ځای دی چې د آیرلینډ د سیریز نه مخکې دغسې لوبې ترسره کیږي او افغانان پکې خزلیږي. نو دا یو ښه زیری دی د افغانستان د کرکټ ټیم او د افغانستان د کرکټ لوبغاړو لپاره. دا یو ښه زیری دی چې دغسې فارم کې راځي. نو دوستانو، خپل لوبغاړي په دعا کې یاد ساتئ. د الله پامان.